اجي دار تو ہے کنا تچ وادل لال تا مل روج رو نڑے ا یار ڈاکٹر صاحب نو چکل روج رو ما بت پیرم دے گوتے میں سنگر اڑا ککلا نو چیا کسار پ این مقاگی تے موتی سکر ماتوی تو تے ڈاکٹر صاحب می روج وڑما بس دو س پیڑو مو ادم لگا دا پھڑو س خلق نے زیسو نہ خدمت کو ما او زمانوں دی وتا واغشت او بین ما بیزتی وکڑا وا وا یار مڑا کو س خلق تم ڈاکٹر صاحب تا خدمت خما تا معلوم دے سر گڈار کو سر شانار کنا او سر مکمل کر ور کنا او نو اس کو بے تام کھلو بیو بے کنا ڈاکٹر صاحب ڈاکٹر یار میرے قسم تو پری لگا دل تو ہے کنے چھ بدی اتان زوال شپیلی من سچ چل شری دبا نی دل چل لے ہاں کی دی چھ دیر زیاد پری ہا چھ سے وقتی نو بیا سارے چھ سوڑن پلاسٹ کین کتے او ہو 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 نو تما تا دو ہے کنا میرے قسم اپا دی زبیر زیاد پرما تمہارا دومرا ڈگری او کڑا دومرا خرچے میو کڑے نہ ددی وزیر اپارا چھ سو کی ماستر کو کی بلون کرا ہتے نی سو کی رتا پلاسٹ کی کتے ری دس ریا بالکل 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 خدا تو آیا چی دیت خو ضرورت نشته زم ډاکټر صاحب میر غزا با خدای خو ته با کار خبره کرا دا نما کنا هغه میډیکل ډریپ علا شرا شروع خبره ما تکي وی تاسو نه مدونه ډریپونه در بدون مې دا ګور شربت دې تاسو پکې مالا اوس پوری اس کار مونږ کو بیغه ماشا دوه وته خو جنده ها دی زما کې زما ته کوم ما ته دې کوم مې پاتې زرا انا با خل نه کوم تاسو خدمت نه ناس نو کنه یار زرا پاسو کې سوکې تاسو کې با ام ڈاکٹر صاحب یو غضب نخلاسی کو پبل اورو سی خو گورا سوکرا روان دی دای دی لاسه تم شو سمرا گل می نیتی جوڑا کر بس پدے مورز برا خطی تو نو ڈاکٹر ا نشتا وا میں کیتے کو والا راد نہیں سن راد السلام علیکم ڈاکٹر صاحب وعلیکم السلام سیل چلے زمی اخی سر کے ڈاکٹر صاحب کرے او وای کنا خدای جی زمون گا گڑ ریپونا او گڑ گا شربت چیو ٹوخی والا اخو تا سڑو نخ کلی یا گڑا زمون خود تا بیو شو چې چاته ضرورت نه نو امه ته مونږ درک کړي او پادشا ګول شربت نور ار مریض چې ورکو واپس را بسرول را تسوي وی دا دومره پیګه او زای قام پکې نشته دا که سیتا ته پته نه لګي سو د سو ګول سو نه ګرانه شوی دا ګول ګرانه شوی مې د ظالم بچو داس کار کوي چې کله ګولې کمالې چلی مې هغه پکې ورته چې سم پوګيږي بالکل
السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام مشر سنگھ ہے. خیر دی؟ خیر دی ڈاکٹر صاحب. وای کنا یا ہم ڈاکٹر صاحب پدے سر میں ڈیر بوج دے نو ڈاکٹر صاحب بوج پی نہ جی میں سر اوز نہ قوز کو پی طرف پاس خدی ہو او کنا ہم دامی ناری پاکستان تے کوست نہ پاس تر کو بیر راشی او ہو او مشرا سو گزارا دو شوا او ڈاکٹر صاحب دسر نہ ہو میں بوج پک شو او ڈاکٹر تات داسی سو مخیر راشی شی تابانی دا غوٹا گونتی راشی یہ ڈاکٹر سے اوہم داتا اوہیا کانا بولے اوہیا میں میو آیا سلے آگری میو آیا میرے کازا بچی بھی وہی کانا یہ ڈاکٹر سے دا خودیر مشروط دے خیر دا مالک نیاز بین شاگر دے خیر دا مخبا کیوں ڈاکٹر سے جو خلوی نم بس چل رہا باندوشی بس تگیشم آنا میرے کازا با دیا اوکی ترے اوکو رہا دی عمر دے اوکو رہا دتا راکم بیماریو لگے دا مکمل بی پی چکم دے داسی اتری گی نوبتی سرور ادا کا چکم جلندی پسینہ کے گانا اب ختم شی اور یار خدا ایش دم ظالم شیری دان ٹیم گوری نو عمر گوری نو وہ گوری چک باران دے گلیرا جوار تو کم جوڑا کرے بالکل مکمل سمندر کا بچا پوچھ کر شبا
بازاری زیاد راضی خان داشت راضی پوش که خونه نگه داری کمی اون دایو دی داری جی داری داری جی خدا یا پاک یا الله دم را دوی بچ که خدا یا یا سونا هر بری بوکی پروتو یا جی گیل دایو ونی میو شو جی بسو بوکی دال کرا پس را گوی نم دایو تو جی خپل زوی دی آجی نام خپل زوی دی ماری کا سنتا زوی دی نا سنتا زوی دی یا الله خدا یا خدای رت تباہ و برباد کا غوبو او دا غچ کم اکسیجن یو ده شوری پوتاشم نه ٹریڈ رتا خارج کو یا خدایا اوئے اس تیر ہوا تے ہا اوئے اوئے ما اوئے دارا تو بیا رورا جی دار زویدو کس گلو دی ساتلی دا من زویر کلا ولی جی یری جی تاونه کر جی دا کبان ٹماٹر او پیاز لگن غوند او تیر کر جی نو بو تا پرو دیو کنا یا اللہ اس تو میڈا ترشت غم مکا ہا بالا ڈاکٹر صاحب بالا اور گیو منٹ یو منٹ یو منٹ یو منٹ یو منٹ یو منٹ یو منٹ خدار تو آیا چوبم پر تو مست کنا ڈاکٹر صاحب بس کے کبان ٹماٹر پیاز لگن غوند سے میتے روخ کدا منم دے اوس پر تا ڈاکٹر ہے سرٹیفیکیٹ در کوما منے کنا ڈاکٹر صاحب ماما ماما اے مکشی ویرے خا اوس سبنا والا شب اوس والا سلام علیکم نار جبا کو بکبی ماما